بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، محترم الدير زياد سوالونا ما ترى زي د ملګرو د طرف نه د تیمم په باره کې، حتی چې بعضو ملګرو دا مطالبه کړې وه چې ته د تیمم یو عملي طریقه وکه چې موږ یې په عمل کې ووینو چې تیمم څنګه کیږي. نو انشاءالله نن به د تیمم په باره کې بعضې معلومات در سره شریک کړم، او ورپسې به عملي طریقه انشاءالله در وښیم. دوه طریقې دي او د دواړو باره کې به انشاءالله یو څه تفصیلي خبره وکړم. د دې نه مخکې چې زه د تیمم عملي طریقه تاسو ته بیان کم او در وښیم، نو د نن په درس کې به انشاءالله دا درې خبرې موږ واخلو. اول، تیمم څه وخت فرض شو، او دویم دا چې د تیمم عملي طریقه، او دریم د تیمم په باره کې چې کوم سوالونه ما ته راغلي دي یا ستاسو په ذهنونو کې چې کوم سوالونه ګرځي او اوس یې دلته ماته په رالیږئ په کمنټ کې یا په سوال کې، نو انشاءالله د هغې باره کې به جوابونه ورکو. محترمو، عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې غزوه بني المستلق ته موږ روانو چې دا تقریبا په شپږم کال د هجرت وه. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو علاقې ته ورسېده چې هغې ته البیدا وای، او یا ذات الجیش. البیدا چې ده دا نن سبا په اوسنۍ زمانه کې ورته د الحلیفه وایي. د الحلیفه هغه ځای ده د کم ځای نه چې حاجان احرام تړي کله چې د مدینې نه روانې. د مدینې نه چې کله ته ځې د الحلیفې ته چې ورسېږي، نو هلته د یو مسجد دی، دا مسجد نه حاجان احرام تړي. نو دې علاقې ته او د دې شاوخوا علاقې ته دې ته پخوا البیدا ویل. نو عائشه رضی الله عنها فرمایي چې کله موږ دې ځای ته ورسېدلو، نو ما خپل یو هار یا امیل یا یو غاړګۍ دا مې ورکه کړه. او دا غاړګۍ یا دا امیل چې و، دا په اصل کې د دې د خور و، اسما بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها. نو عائشه رضی الله عنها ډېره خپه شوه. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل چې یا رسول الله، زما امیل ورک شو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضې صحابه ولېږل او ورته وویل چې تاسو په دې امیل پسې یا په دې غاړګۍ پسې او په دې هار پسې وګرځئ. کله چې هغوی په دې پسې ګرځېدل، نو په دې وخت کې ناوخته شو او پیدا یې نه کړه، او شپه شوه. کله چې شپه شوه چې سهار شو، نو صحابه چې دي اوبه هم ورسره نه وي، او دا علاقه هم داسې ده، دا منطقه هم داسې ده چې دلته اوبه نشته. نو خلق رااله، او ابوبکر رضی الله تعالی عنه ته وفرمایل چې ستا د لور د وجې نه موږ پاتې شو، او اوس نه راسره اوبه شته چې اودسونه ورباندې وکړو، او نه په دې ځای کې اوبه شته نږدې چې موږ ورشو او اودس ورباندې وکړو. نو صحابه راپاڅېدل او هغوی منځونه وکړه، خو بغیر ده اودس نه. ابوبکر رضی الله تعالی عنه راغله، او عائشه رضی الله تعالی عنها چې واغه ناسته، او د هغې په غېږ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل سر یخې و او ودو. نو عائشه رضی الله عنها چې کله ابوبکر رضی الله عنه راغله، طبعا هغه پلارو، نو هغه ورته ډېر غصه شو او ورته ویل چې ستا د وجې نه دا ټول لښکر اوس بې اودسه مونځ کوي، او ډېرې خبرې ورته وکړې. او بیا یې په دې تشه کې، یعنی په دې سیټ کې، په داسې په نوکارو او په دې ګوته باندې داسې وهل د دې دپاره چې هغه لږ خوک کې. نو عائشه رضی الله عنها فرمایي چې زه ونه خوځېدم، او حالانکه زه ډېره زیاته خوک شومه د هغه په دې نوکارو باندې، او دا د دې وجې نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په غېږ کې پروت و، او ما نه غوښتل چې هغه رایخ شي. بیا یو وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم رایخ شو، کله چې هغه رایخ شو، نو الله رب العالمین بیا دا آیات را نازل کړه د سورة المائدې چې یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. د دې آیات د اخره پوری، په دې آیات کې الله رب العالمین د تیمم ذکر هم کړی دی. د فرمایي چې او لامستم النساء ولم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. کچیر ته ستاسو بیا او داسه شوی وای، یا خپل خود سر مکورواله کړه او جنوب شوی وای، او بنوی نو تاسو تیمم وکئ. نو کوم صحابی چې هغه ته اسید ابن الخضير ویل کیږي، هغه صحابی رااله، او عائشه رضی الله عنها ته وویل، او یا ابو بکر زینه تو ویل چې اے د ابو بکر خاندانه، همیش تاسو د وجنه الله رب العالمین په دې امت باندې برکتونه را نازل کړی دي. او عائشه رضی الله عنها ته وویل چې هر وخت کې چې په تا باندې یو تکلیف راغلی، نو د هغه د وجې نه الله رب العالمین په دې ټول امت باندې یو اساني راوستلی. او د دې نه دا معلومیږي چې عائشه رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څومره ګرانه وه، او الله رب العالمین ته څومره ګرانه وه.
رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټول لخر د دې د یو امیل د وجنه او د یو هار یا د غالګي د وجنه ټول لخر پاتې کو، او الله رب العالمین د دې وجنه چې عائشه رضی الله عنها په تکلیف کې او مسلمانان په تکلیف کې واقع نشي نو تیمم حکم راولېږه، او بیا د مسلمانانو دپاره دا یو غټ سهولت شو. او عجیبه خو په دې قصه کې دا ده چې دغه هار او دغه امیل او دغه غالګۍ د عائشه رضی الله عنها دوه ځل په دې یوه غزا کې او په دې یوه سفر کې ورکه شوې ده. یو دا ځل و او یو بل دا چې بیا کله لاړه او غزا وشوه، کله چې واپس راتله نو بیا ورنه ورکه شوه، او هغه و چې بیا ورباندې منافقینو او بعضې مسلمانانو د زنا تهمت وتړه چې دا زناکاره ده. په هغې کې بیا الله رب العالمین یو غټ خیر ریښی و چې د عائشه رضی الله عنها براءت بیا په سورة النور کې هغه آیتونه را نازل کړه، او د ورځ د قیامت پورې به د هغې براءت په قرآن کریم کې خلک تلاوت کوي، نو دا هم غټ خیر و. د تیمم طریقه چې ده هغه دوه طریقې دي. طبعا د دې نه مخکې چې طریقه یې دروښیم، دا به ورته چې تیمم باید څوک وکړي. کله چې ته جنوب شې او یا بې اودسه شې، د مانځه وخت راشي او ستا سره اوبه نه وي، یا حقیقتا اوبه نه وي در سره چې ته ورباندې اودس وکړې، په صحرا کې روان یې، په سفر روان یې، اوبه نه وي در سره، او یا حکمن اوبه در سره یې خو ته نشي استعمالولی. لکه مثال ته ور یو سړی مریض وي، اوبه نشي استعمالولی، ډاکتران ورته وایي که اوبه استعمال کړې نو په دې باندې یا ستا مرض زیاتیږي او یا دې مرض زیاتیږي نه، خو دا ستا کم مرض چې دی دا شفا یې وروسته کیږي. مطلب که دا ستا مرض په لس ورځو کې ښه کیږي، نو که ته چیرته اودس وکړې نو دا مرض بیا په 15 ورځو کې ښه کیږي. نو په دې حالت کې هم انسان تیمم کولی شي. او یا ډیره سخته یخنی ده، سخته یخنی ده، او ته سهار راپاڅې او جنوب یې، او په دې حالت کې که ته ووایه که زه غسل وکم نو زه مریض کیږم. یو هغه یخنی چې عامه یخنی او ته مریض کیږي نه، او صرف وهم در سره چې کېدی چې زه مریض یم نه، چې یقیني او یقین دې دی چې زه به خامخا مریض کیږم، او یا زما یو اندام کار پرېږدي فالج کیږم، یا مې مطلب پوټکی داسې خرابیږي، پوستکی مې خرابیږي چې د هغې بیا علاج نه کیږي، او یا مې یو بل یو غټ تکلیف راته رسیږي، نو په دې حالت کې ته بیا تیمم کولی شې. نو که چیرته اوبه نه وي او یا اوبه وي خو ته مریض وي استعمالولی نشې، په اسپتال کې مثال کې تور د اوبو استعمال در باندې بند دی، او یا د اوبو استعمال در باندې بند نه یې خو ته په کټ کې پروت یې او څوک نه یې چې تا ته اوبه راوړي او ته ورباندې اودس وکړې، او ته خپله خوځېدلی نه شي. مثال کې ته ور بدن دې حرکت نه کوي، یا د پښې حرکت نه کوي، یا بل داسې یو مسله یې، نو په دې حالت کې ته بیا تیمم کولی شي. او دا د مسلمانانو دپاره یو سهولت ده چې الله رب العالمین رالیږلی. د دې باره کې به یو څو سوالونه دي، هغه به انشاءالله په اخر کې وکړو. طریقې دوه دي او دواړه په احادیثو کې راغلي، خو دا اوله طریقه چې ده د تیمم دا په صحیح احادیث کې راغلی، او دا حدیث بخاری او مسلم را نقل کړی ده، او په سند کې هیڅ کلام نشته، او دا د ټولو نه غوره او بهتره او اسانه طریقه ده. او هغه طریقه دا ده، دا ما تیار خاورې راوړې دي په دې لوښي کې، په لوښي کې یا په ځمکه کې یا په دیوال باندې، په هر ځای کې چې خاوره یي هلته ته کولی شې چې تیمم وکړي. مثال که ته یو څوک مریض دی په اسپتال کې دی، اوس نن سبا په اکثر اسپتالونو کې ما داسې لیدلی دي چې خاورې پرتې هلته خاصې په یو لوښي کې یا په یو شي کې خاورې یخي، د دې دپاره چې مریضان ورباندې تیمم وکړي. نو دا خاورې تا په دې لوښي کې راوړې، نو دا به داسې کې چې دا لاسونه به راواخلې، لاسونه دا به داسې دا چې دې کله داسې کړه نو بیا به بسم الله ووایه، او بسم الله چې ده دا لکه څنګه چې په اودس کې مشروع ده، داسې په تیمم کې هم مشروع ده. بسم الله به ووایه، او نیت به دې د تیمم یې، هغه که د غسل او که د اوداسه دپاره یې، خو په خوله باندې نیت نشته چې یو څوک ووایي چې په خوله باندې څه نه، ستا په نیت باندې، په زړه باندې الله رب العالمین خبر دی، او د زړه نیت چې دی دا د انسان دپاره کافي دی. بیا به دا لاسونه راواخلي او په دې خاورو کې به داسې ووایه. کله چې ته په دې خاورو کې لاسونه ووایه نو دا به کېدی چې تا ته ښکاري او نه به نه ښکاري، په دې لاس پسې خاورې ونه ختلې، دا ورته وګورئ دواړو لاسونو پسې. نو بیا که چېرته خاورې ډېرې وي، ته کولی شې چې دا خاورې داسې پوکې، داسې پوکې. کله چې دې پوکړې نو بیا به دا ګس لاس راواخلې او دا به په دې ښي لاس باندې داسې ووایه، او بیا به دا ښي لاس راواخلې او په دې ګس یا چپ لاس باندې به داسې ووایه. کله چې دې دا ووه او دا دې مسه کړه، بیا به
په مخ باندې داسې مسح وکي. دا د تیمم یو طریقه او دا په حدیث کې راغلی چې بخاری او مسلم را نقل کړی او د عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه حدیث ده. هغه فرمایي وایزه رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په یو غزا کې ومه نو جنوب شوم، یعنی شیطان را باندې اودس واړو، نو وای د زه لاړم او په خاورو کې داسې وړغاښتم لکه څنګه چې یو بیادبي دي مافي یو حیوان لکه په خاورو کې چې نغړي، داسې زه هم په دې خاورو کې وړغاښتم. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ترعالم هغه ته مې قصه وکړه، نو هغه راته وخندل او بیا راته وویل چې دا کافي ده چې ته خپل لاس راواخلې، ان تقول بيديك هكذا، لكذا ما تكما الطريقة أخدل، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة أو بيا يو جزار ورك زمكتا يوزل لكذا ما تي يوزل ورك أو بيا ثم مسح الشمال أو بيا إذا قسل سرواخست أو على اليمين بدا خلاس ورباني مسح كداسي أو ظاهر كفيه أو دا زي داسي قد ولا لسونه داسي مسح كلا مطلب أو بيا ووجهه بيا يخبل مخ مسحک او په دې باندې د انسان تیمم چې ده کافی شو او دا ستا لپاره کافی ده. دا یوه طریقه ده او دا اسانه طریقه ده او د ټولو نه صحیح او اولا او راجحه طریقه ده انشاءالله. چې دا خو مو زده شوي، دا ویډیو خو بیا بار بار بیا تاسو کتلی شئ. لاس به داسې د ځمکې نه ووه، بیا که چیرته خاورې وي هغه به پوکې، که خاورې نه وي نو داسې به وکړې داسې، او بیا به په مخ باندې لاس راتیر کړې. دای طريقه شوا دوما طريقه داده او دوما طريقه ابن عمر رضي الله تعالى عنه فيحدثك را نقل كلده او پدي بني لك امام ابو حنيفه رحمه الله او داس نور وبعض مذاهبهم ددي ابن عمر زنه په حديث بني عمل كلده خدا حديث چي دي د سند د لحاظنا كم زوره ده او مقال او كلام پكي شته ده. او هغه دا چې ابن عمر زنه فرمایي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایله چې التيمم ضربتان، تيمم چي ده دا دوا زل وهل دي دوا ضربي دي، ضربة للوجه يو يوزل وهل ده مخ ده پاره او بلزل وهل ده لاسونو ده پاره او لاسونو به هم د دې څنګهلو پوری مسحکه. او طریقه ای داسې ده، طریقه ای داسې ده، اول زلبا پزمکه باندې داسې لاسونو اوه، کله چې دی اواله نو که خاورو او پوبه کې او کاغستا خو خده کدي چیرته خاورو نه کرکه کېدل، بعض خلکو د خاورو سره حساسیت نو پویا کا داسې پوکا، او کچیر د خاورو سره حساسیت نو یا د کرکه نه کېدل نو دواره سره واخل خپل مخ ور باندې مسحکه. مخ چې دی کله مسحکه نو بیا به دوباره بیا لاسونه را واخلې او پزمکه باندې بیا داسې اوه، او بیا به اول خلاص مسحکه خطر مرفقینو پوری د دې ځای پوری د دې ځای پورې، لکه څنګه چې اودس کې کې، او بیا به چپ لاس مسح کې د دې ځای پورې. دای دویمه طریقه ده، او دا دویمه طریقه چې ده د دې حدیث ابن عمر رضی الله عنه او د نور صحابهونه هم را نقل دی، خو څومره احادیث چې په دې باره کې په دې دویمه طریقې کې را نقل دی په هغه اکثرو کې کلام شته ده. دا د تیمون لنډه او مختصره طریقه وه. اوس به یو څو سواله وکړو د تیمون باره کې چې بعضې ملګرو رالیږلي دي او یا زما څه په ذهن کې راغلي هغه به ستاسو سره شریک کړو. آیا په دیوال باندې تیمم کولی شئ که نه شئ کولی؟ هر هغه دیوال چې هغه د خاورې نه جوړ وي او یا د ګټې د کاڼو د تیږې یا د ډبرو نه جوړ وي، په هغه دیوال باندې ته تیمم کولی شئ. خو که چیرته دیوال د سیمټو او په دې سیمټو باندې بیا رنګ شوه، دا لکه دا سپین رنگ شوی په دې دیوالونو نن سبا چې اکثره دیوالونو ته رنگ ورکولی شوی، نو بیا ورباندې مسح یا تیمم نشی کولی. خو که چیرته په دغه دیوال باندې خاوره پرته وه، دوړې ورباندې راغلي وي، لکه په خلیجي ملکونو کې خاص کر په اکثره دیوالونو باندې چې دا دوړې راشي ډېر زیاتې پرتې، نو په دې حالت کې هم بیا ورباندې مسح او تیمم کولی شئ په دیوال باندې. یو لوښی دی او هغه د خاورو نه جوړ دی خو رنگ نه دی ورکړی شوی، په دې شرط ګوره چې رنگ نه یې ورکړی شوی، په هغه باندې هم ته تیمم کولی شئ. ځکه چې خاوره ځمکه او د ځمکې متعلق چې څومره شیونه دي، هغه که کاڼې دي، هغه که خاوره ده یا یو شی ده د ځمکې نه جوړ شوی خو په خپل حالت باندې پاتې، نو په هغه ټولو باندې ته تیمم کولی شئ. او دې ته په عربۍ کې صعیدا طیبه وایي، لکه په قرآن کریم کې چې الله رب العالمین ورته ویلي چې فتیمموا صعیدا طیبه، تاسو قص وکئ د هغه صعید د خاورې طیبا چې هغه پاکه ده. نو ته کولی شئ چې په دیوال باندې چې هغه د خاورو دیوال او رنګ شوی نه وي
او یا کانه ډبره غټه په غبانی مسح کولای شي او که خاوري دا ټولونه او لا او بهتره دي. کبل فرض او تقدیر یو کپړه ده، جامه ده، یا یو کمبل ده، یا یو بلستن ده، یو بالخ ده، په هغه باندې خاور او لیدلې دوړې ور باندې پرتی، نو هم جایز دي چې ته ور باندې تیمم وکې. خو کچیر ته خاور ور باندې نه و، نو بیا تیمم کول ور باندې جایز نه دي. دا یو سوال شو. دویم سوال دا ده چې کچیر ته دی مخ مخ کې مسح او بیا د لاسونه مسح، لکه په دا دویمه طریقه کې و. په اوله طریقه کې اول لاسونه مسح کیږي او بیا مخ. په دې کې د کچیر ته تقدیم او تاخیر وکړو، یعنی مخ دی مخ کې که یا د لاسونه مخ کې کړه، دا جایز دی که نه دی جایز؟ جایز دی زما ورونو، که دی مخ مخ کې کوو او که دی لاسونه مخ کې کول، نو دواړه ان شاء الله جایز دی. یو سوال دلته راځي، هغه دا کچیر ته دی لاسونه مسح کړه په دې اوله طریقه کې او بیا ټلیفون درته راغلی او تا ټلیفون جواب کوو، وعلیکم السلام څنګه یې، خی جوړې او خبرې دا هغه سره وکړې، او بیا چې دې کله ټلیفون کېښوسته، نو بیا دې د هغه لاس راواخیسته او په مخ باندې دې ووهه، نو آیا تیمم دې صحیح دی او که نه دی صحیح؟ نو په دې حالت کې علما کرام فرمایي چې ستا تیمم نه دی صحیح، او دا ځکه چې په تیمم کې موالات، یعنی پرله پسې والی ده، شرط دی او دا لازمي دی، او دلته ستا په تیمم کې پرله پسې والی را نه لی. که چیرته یو سړی تیمم وکړي د مانځه وخت دی، ته په سترګو باندې اوبه یینې خو درنه لرې دي، او ته پوهیږي که زه دې اوبو ته ځان ورسومه، نو مونځ رانه قضا کیږي. په دې حالت کې به ته تیمم کې او مونځ به کې، دا په تا باندې لازمي ده. تا مونځ وکړه، د مانځه نه وروسته یو موټر والا تیریږي او درته راشي، سلام علیکم. وعلیکم السلام. ها شیخ، اوبه دې نه په کار، دا اوبه دي، دا یو ګیلن اوبه در سره واخله، اوبه دې پیدا کړې، واخله نه دی وتلی. نو آیا مونځ به واپس دوباره به کې او که به نه کې؟ په دې حالت کې په تا باندې بیا دوباره مونځ نشته کله چې تا مونځ پوره کړی. او دا ځکه چې ابو سعید الخدري رضی الله تعالی عنه فرمایي، وایو دوه کسانو په سفر روانو، په لاره کې اوبه نه وې ورسره، او تیمم یې وکړو. کله چې تیمم وکړو، نو د تیمم نه وروسته بیا لږ چې لاړ مسافه یې داسې قطه کړه، اوبه یې پیدا کړې، وخت لا د مانځه نه ووتلی، نو بیا یو راپاڅېد او بیرته دوباره اودس وکړه او مونځ یې وکړه. او یو وویل چې نه، بس زما دپاره دا کافي ده او زه نور مونځ نه کوم، ځکه چې یو ځل مې مونځ وکړه او تیمم چې دی دا هم داسې دی لکه اودس، کله چې اوبه نه وي تیمم او د اودس بیا هیڅ فرق نشته. نو بیا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله، نو هغه نه تپوس وکړه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کس ته چا چې دوباره مونځ ونه کړ، هغه ته وویل چې اصبت السنه، تا د سنت طریقې موافق کار کړی دی، یعنی تا ښه کار کړی دی، سنت طریقې کار دی، موافق کار دی کړی. او دویم ته وویل چې لک الاجر مرتين، ستا دپاره دوه ځله اجر دی، یعنی یو د هغه د تیمم د مانځه اجر شو، یو د دې او د اسه د مانځه اجر شو. خو دلته اوس سوال راځي چې کم یو ښه شو. علمای کرام فرمایي چې دا چا چې د سنت موافق کار کړی دی، هغه د دې بل نه ښه دی. اگر که دې بل ته دوه ځل اجر الله رب العالمین ورکړی، خو دا د سنت موافقت چې دی، دا د دې دوه ځل اجر نه هم اولا او بهتره ده. او دا ځکه چې په دین کې الله رب العالمین سختی نه ده یخې، او الله رب العالمین د دې آیات په اخر کې، د تیمم آیات په اخر کې فرمایي چې ما یرید الله لیجعل علیکم من حرج، الله رب العالمین نه غواړي چې په تاسو باندې په دین کې تنګسیا او تکلیف راولي. او دا تکلیف دی چې ته یو ځل مونځ وکې او بیا اوبه درته میلاو شي، بیا دوباره مونځ که، نو د سنت موافق کار هغه ده. نو مطلب د دې خبرو دا شو، که چیرته دې مونځ وکړو او بیا اوبه درته میلاو شي، نو بیا در باندې مونځ نشته. او دغسې د غسل تیمم هم دی، که چیرته دی بالفرض و تقدیر غسل در باندې وخته او تا تیمم وکړه بیا دې مونځ وکړه، نو بیا درته اوبه میلاو شي، دا در باندې لازمي ده چې ته به غسل کې، که چیرته غسل در باندې وخته و تا تیمم وکړه د غسل د وجې نه اوبه دې پیدا نه کړې، بیا لږ وروسته تا ته اوبه پیدا شوه، نو بیا به د دې غسل د وجې نه به ته عفوا د دې جنابت د وجې نه به ته غسل خامخا کې. خو دا در باندې لازمي نه دی چې ته به مونځ بیرته راګرځې. الله دې وکړي چې په دې مو یو څه دماغ رسېدلی. بل سوال دا دی چې ولې تیمم داسې نه ده لکه اودس؟
په اودس کې مخ ده مسح ده لاسونه دي پخې دي ولی مکمل داسې نه کیږي لکه اودس چې انسان کوي. نو د دې سوال جواب الله رب العالمین په دغه آیات کې کړی او لږ مخکې ما ورته اشاره هم وکړه، هغه دا چې الله فرمایي چې ما یرید الله لیجعل علیکم من حرج، الله تکلیف نه غواړي چې تاسو تکلیف درکړي او صرف د الله اراده دا ده چې په تاسو باندې خپل نعمت پوره کړي چې دین درته اسانه کړي او تاسو باندې ستاسو پاکي راولي چې پاک شي ور باندې د جنابت نه د بیا د سینه پاک شي او د دې لپاره چې تاسو د الله شکریا ادا کړئ. او سبحان الله دا رب العالمین عجیبه سهولت ده چې د رسول الله سلام امت ته ورکړي، او عجیبه خبره خدا ده چې دا تیمم خاص په دې امت پورې ده، د رسول الله سلام په امت پورې ده، دې امت نه مخکې نور امتونو ته دا حکم نه ده ورکول شوی او دا سهولت هغوی ته نه ده ورکول شوی. د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای ماته پنځه شیونه راکول شوي دي چې هغه پخوانو پیغمبرانو ته پخوانو امتونو ته نه دي ورکول شوي، چې په هغه کې یو وجعلت لی الارض مسجدا وطهورا، الله رب العالمین دا ټوله ځمکه زما دپاره مسجد هم ګرځولی او د پاکۍ سبب او زریعی هم ګرځولې. نو په هر ځای کې چې په یو چا باندې د مانځه وخت راشي نو هلته دې مونځ کوي، او دا لازمي نه ده چې خامخابه که چېرته ستا سره اوبه نه وي نو ته به انتظار کوي لکه پخوانو امتونو چې به کو، او دا لازمي هم نه ده چې ته به خامخا مسجد ته ځې لکه پخواني امتونه چې به خامخا مسجد ته تله په هر ځای کې مونځ نه شو کولی. نه، هر ځای کې چې د مانځه وخت در باندې راغلی نو هلته تیمم وکه، اوبه نه وي در سره تیمم وکه او هلته ودرېږه، دا ستا دپاره مسجد دی او ستا دپاره اودس هم شو، دا د دې امت یو خصوصیت دی. ها، که چیرته بل سوال دا دی، که چیرته یو سړی باندې غسل واوښته د شپې، سر راپاڅېده او اوبه نه وې، یا اوبه وې خو ډېره سخته یخني ده او دی په دې باندې یقیني دی چې زه مریض کیږم، سخت مریض کیږم یا سخت زکام را رسیږي یا مې د بدن یو اندام کار پرېږدي که زه غسل وکم، نو دا سړی به تیمم کوي که به نه کوي؟ تیمم ورته جایز دی. د عمر بن العاص رضی الله تعالی عنه حدیث دی، هغه په یو غزا کې تلی و او دی د دې لښکر امیر و، په لار کې ډېره سخته یخني وه، کله چې عمر بن العاص رضی الله عنه راپاڅېده سار نو جنوب شوی و، شیطان ورباندې اودس اړولی و، نو لاړ تیمم یې وکړه او بیا خلکو ته جمع ورکړه، جمع چې ورکړه صحابه ورباندې خبر شو چې سړی خو جنوب و او غسل یې ونه کړه او په تیمم باندې صرف اکتفا وکړه. نو کله چې رسول الله سلام ته راغله رسول الله سلام ته دا قصه وکړه چې یا رسول الله عمرو بن العاص رضی الله عنه موږ ته جمع راکړه او دی جنوب و او تیمم یې وکړه غسل یې نه دی کړی، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورنه تفوس وکړه چې اصلیت بالناس وانت جنوب، خلکو ته دې جمع ورکړی ده او ته جنوب وي، داسې څوک کوي؟ نو هغه ورته ویل چې یا رسول الله زه جنوب وم او ډېره سخته یخني وه او زه پوهېدلم چې ماته تاوان رسوي او زه مریض کیږم، او الله رب العالمین په قرآن کریم کې فرمایي چې ولا تقتلوا انفسکم ان الله کان بکم رحیما، تاسو خپل ځانونه مه وژنئ ځکه الله په تاسو باندې مهربانه دی، نو ولې ما ځان وژو؟ حالانکه دا رخصت د الله رب العالمین زموږ دپاره موجود دی. نو وای رسول الله سلام وخندل او هغه ته بیا څه ونه ویل، او دې ته تقریر وایي، یعنی رسول الله سلام اقرار وکړه چې دا کار ستا صحیح دی او جایز دی. نو که چیرته بالفرض والتقدیر یخنی ډیر سخته په واورو کې ته یې او یریږې په دې باندې چې زه مریض کیږم، نو په هغه حالت کې ته بیا د غسل د وجې نه تیمم کولی شي. خو بل سوال دا دی چې آیا غسل ته به جدا تیمم کوې او اودس ته به جدا تیمم کوې، او که نه د دواړو دپاره یو تیمم کافي دی؟ په سوال خو به الله دې وکړي چې پوه شوي، یو په تا باندې غسل اوښتی دی د شپې او بل اودس دی در باندې چې خامخا به ته مانځه ته اودس کوې، د دواړو دپاره به جدا جدا تیمم کوې او که یو تیمم کافي دی؟ محترمو، د دواړو دپاره یو تیمم کافی ده انشاءالله، او دا ځکه چې غټ او د سماته چې کله د انسان نه لرې شي نو دا وړوکی په خپله د انسان نه لرې کیږي، نو د دواړو دپاره یو تیمم چې دی دا کافی ده. که چیرته بالفرض والتقدیر ته په مانځه باندې ولاړ وې، د اوبه دې پیدا نه کړې، په مانځه باندې ودرېدې، تیمم دې وکړه او په مانځه باندې ودرېدې، د مانځه په حالات کې یو سړی راغلی اوبه یې درته راوړې چې واخله دا اوبه، نو آیا مونځ به پرېږدې، سلام به اړه او دس به کې، او کنا مونځ به پوره کې؟ په دې ځای کې علما کرام فرمایي وایي که چیرته بالفرض والتقدیر تا کوشش کړی و د اوبو د
پیدا کولو، یعنی ته پسې وګرځې دې ډېر وګرځې دې خو به دې پیدا نه کړې، نو په دې حالت کې بیا به ته مونځ نه قطع کې. او دا ځکه چې تا خپل کوشش کړی چې اوبه نه وي، نو بیا مونځ مه قطع کوه. او کچیر ته تا کوشش نه وکړی او داسې دې شاوخوا وکتل او یو څه معمولي کوشش دې وکړ او ډېر دې نه وکړی، نو په دې حالت کې و بیا که مونځ قطع کې، نو دا ستا دپاره اولاد دی. او دا ځکه چې اوبه درته راورسېدلې، او کله چې اوبه راورسېږي نو بیا تیمم چې دی دا باطل کیږي. که چیرته دې د ماسپخین د مانځه دپاره تیمم وکړو، نو آیا په دې تیمم باندې بیا د مازیګر مونځ کولی شي که نشي کولی؟ او که چیرته دې اودس ماته نه وکړې، تیمم په هغه شیونو باندې زما ورونو ماتیږي، په کم شیونو باندې چې اودس ماتیږي. که چیرته دې د ماسپخین دپاره تیمم وکړو، د مازیګر وخت رالی او ستا اودس په ځای پاتې و، نو هم د مازیګر مونځ کولی شي، هم د ماښام کولی شي، او هم د ماخوستن کولی شي که چیرته دې اودس په ځای پاتې و. خو که چیرته دې اودس مات کړه، نو تیمم دې هم ورسره ماتیږي، بیا به د بل مانځه دپاره بل تیمم که. بالفرض والتقدير ده اخر سؤال له، یو سړی ده او په اسپتال کې پروت ده، نه پښې حرکت کوي او نه پاڅېدلی شي، مریض ده، او نه ورسره څوک شته، نه ورسره څوک شته چې ده ته اوبه راوړي، نو په دې حالت کې به دی څه کوي؟ تیمم به کوي، ځکه خاوره به تیمم اسانه ده ورته. خا یو څوک داسې هم نشته چې دی تیمم دته د تیمم خاوره راوړي، او یا بالفرض والتقدير لاسونه هم کار نه کوي، حرکت نشي کولای بالکل، او څوک ورسره شته نه چې دته د اودس وروکي او یا تیمم وروکي، دا سړی به څه کوي؟ دا سړی چې دی په ده باندې مونځ لازمي دی چې مونځ به کوي او اودس ورنه ساقط دی. اگر که بعضي علما فرمایي چې نه، دا سړی به مونځ د سر نه کوي، نه مونځ به کوي، او ځکه چې د مرګ هیڅ پته نه لګي، کېدای شي سبا مړ شي او ته دې ته پاتې نه شې چې ته بیا مونځ وکړې، نو دا سړی به مونځ خامخا کوي. او دلیل ورباندې د عائشې رضی الله عنها دا حدیث ده، کم مخکې د تیمم حدیث چې تیر شو، په هغه کې د هغه په بعضې روایاتو کې راځي چې فأدرکتهم الصلاة، دا صحابه چې و په هغوی باندې د مانځه وخت راغلی، فصلوا بغیر وضوء، هغوی مونځ وکړو بغیر د اوداسنه. نو د دین علما کرام دا استنباط کوي، کچیر ته ستا عذر او دس دې هم نشو کولای، تیمم دې هم نشو کولای، نو په دې حالت کې په تا باندې لازمي ده چې مونځ بکې اگر کبه او دسې. خو یو سوال راځي، ضرور به دا سوال ستاسو په ذهن کې ګرځي چې کله د دا او دس دا مونځ وکړو بغیر د او دس، او بیا الله رب العالمین خکه، نو دی به دا مونځونه راګرځي او کبه نه راګرځي؟ علماء کرام فرمایي چې په ده باندې بیا د او دا راجح او صحیح قول دی چې ده باندې بیا د راګرځېدلو د مانځه نشته، یعنی دا نشته ورباندې چې بیا به مونځ راګرځي، ځکه چې تا دا مونځ وکړه دا ستا د عذر وخت، او الله رب العالمین عذر ته د انسان ګوري او هغه قبلوي. خو که چیرته دې راوګرځول، خاص کر که مونځونه لږ و، نو تاوان نه کوي، خو که دې راونه ګرځول په تا باندې انشاءالله هیڅ ګناه نشته او ستا مونځونه شوي دي. دا و د تیمم په باره کې زما ورونو یو مختصره خبره. الله رب العالمین دې وکړي چې تاسو ورباندې پوه شوي. ډیرو ملګرو زمانه دا مطالبه کول چې د تیمم په باره کې خبره وکړه، نو دا تیمم و که چیرته ستاسو په ذهن کې د تیمم باره کې کم سوالي، نو زه به یو دوه منټه صبر تاسو ته وکړم که چیرته کم سوال راله. دا یو ملګری وایي چې د التحیاتو اخره کې هر دعا جایز ده. زما وروره په اخري تشهد کې د التحیاتو نه وروسته چې کله اللهم صلی هم ووایه، نو بیا هر دعا تاته جایز ده چې ویې کې. او دا د دعا د قبلېدو یو ځای دی چې که انسان غواړي چې دعا یې قبوله شي، نو دا التحیات اخري تحیات نه وروسته چې کله اللهم صلی هم ووایه، نو بیا دعا ځان ته وکړه، الله رب العالمین انشاءالله قبلی. بعضې خلک چې مونځ وشي سلام واړول شي دوی دعا کوي، نه د سلام د اړولو نه وروسته دعا دومره ښه نه قبلیږي لکه د مانځه په وخت کې، ځکه چې علما فرمایي چې یو دعا ده اثناء العباده، یو دعا ده بعد العباده، د عبادت په منځ کې دعا کول، یا چې ته په عبادت کې دننه یې، او بل د عبادت نه بعد کې دعا کول. نو د عبادت په منځ کې یا عبادت کې دننه چې ته یې دا دعا ډیره الله قبلی، کله چې ختم شي عبادت نو د هغه نه وروسته چې ته بیا دعا کوې، نو هغه بیا دومره د قبلېدو امکان یې نشته لکه څنګه چې د عبادت په منځ کې. او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هم را نقل دی چې هغه به همیش
چې کله به عبادت ختم شو نو بیا به دعا نه کوله. لکه د مانځنه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ډېرې کمې دعاګانې ثابت دي چې هغه به کړي وي، او هغه هم د ذکر په شکل کې کړي، د دعا په شکل کې نه دي کړي. یا لکه صفا او مروه، کله چې په صفا ته لاړ دعا به کول، مروه ته لاړ دعا به کول، خو چې آخري ځل وم ځل چې به کله مروه ته ورسېده په حج کې یا په عمره کې، نو بیا به دعا نه کول. او دارنګه د شیطانانو سره کله چې ته جمرات اولی په مینا کې، نو د اولې جمرې سره به هم دعا کول، د دویمې سره به هم کول، خو درېمې ته چې براله دعا به نه کول، ځکه عبادت به ختم شو. نو خلاصه خبره دا ده چې د مانځه په وخت کې یا په مانځه کې دننه د تحیاتو نورسته او د اللهم صلی نورسته ته هر قسم دعا کوله شو، دا اولا او بهتره ده. تیمون وای څنګه کېږي اوس مې طریقه در وښودل، دا ویډیو بیا وروسته وګوره ان شاء الله چې دا وای وای د تیمم نیت راوخه. محترمو د تیمم د پاره نیت نشته، ما تاسو ته وویل چې په خوله باندې نیت ویل دا نشته، نه د صحابه نه رانقل، نه د امامانو نه رانقل دي، نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رانقل دي، او نه د څلورو مذهبونو نه رانقل. دا ډیر وروسته د نیت خبرې راغلي دي. نو په زړه باندې کې ستا په زړه باندې الله رب العالمین خبر دی، دا د زړه نیت چې دی دا کافي ده چې زه تیمم کوم، دا کافي ده. دا وای د تیمم په خپله وکه او مې که په دې ویډیو کې مې تیمم په خپله وکه، او طریقه یې دوه طریقې دي، دواړه مې در وښودلې، او دا ویډیو چې بیا وروسته وګوره ان شاء الله چې تاسو ته به ان شاء الله فایده وکړي. الله رب العالمین دې تاسو ټولو ته اجر درکړي. و د تیمم په وخت کې به کومه دعا وای؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه دعا هم نه ده ثابته چې هغه دا دعا ویلی، او بس صرف تیمم وکه، او ان شاء الله ستا تیمم مکمل ده. دا ورور وای وای سلامونه قبول کا، مکمل پویا شو، الله دې اجر درکې. نو الله دې تاسو ته هم اجر درکې، او چې پویا شو نو ان شاء الله زه درنه اجازه غواړم. الله رب العالمین دې ستاسو په عمر کې او په اهل کې او په مال کې او په عیال کې برکت واچي، او الله رب العالمین دې در ټولو ملګرو چې څومره مشکلات دي هغه دي الله رب العالمین حل کی، او څوک چې مریضان دي هغوی ته دي الله رب العالمین شفا ورکي، او څوک چې مسافر دي او غواړي چې کورونو ته واپس لاړ شي هغوی دي الله رب العالمین خپلو کورونو ته ورسوي. چا چې واده نه یې کړی رب العالمین دي هغوی ته واده ور په نصیب کی. چا ته چې نور په زندگی کې مشکلات دي، قرضونه دي یا په دنیوي امور کې مطلب پرمختګ نشي کولای، الله رب العالمین دې هغوی ته کارونه اسانه کړي، او الله رب العالمین دې ټولو ته مغفرت وکړي. او په آخر وخت کې چې کله د دې دنیا نه ځو، زما سره او بیا ستاسو سره ټولو مسلمانانو ته دا کلمه ور په نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين، امين يا رب العالمين. السلام عليكم.